إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تبارك وتعالى وصوركم فأحسن صوركم زمارون دوستانو دا الله سبحانه و تعالی ډېر نعمتونه په موږ باندې سوي دي الله سبحانه و تعالی په قران کې فرمایي ک دا الله سبحانه و تعالی نعمتونه وش مارلې شمارلې نسوي لیکن دا الله سبحانه و تعالی مختلف نعمتو کې اسلام له نعمت دی دا الله سبحانه و تعالی او په دې محمد صلی الله علیه وسلم په امت کې چې موږ پیدا کړیو د اړوینو نعمت دی دا الله سبحانه و تعالی او دا چې الله سبحانه و تعالی مست شایسته شکلونه او مست شایسته صورتونه او شایسته لباس الله سبحانه و تعالی راکړی دي دا د الله یو نور نعمتونه دي لوی لوی نعمتونه دي الله سبحانه و تعالی چې په قران کې خپل د نعمتونو یاداوري کوي په هغه کې یو نعمت الله سبحانه و تعالی دا فرمایي چې ما تاسو ته تا شایسته شایسته شکلونه درکړی دي بل زه الله سبحانه و تعالی چ خپل د نعمتونو یاداور کی نو الله و یماتاسته جامع درکړي دي د د زینت شان دي زینت د شایست شان دي د شایسته شکل باندې شکل موږ الله پیدا کړلو او شایسته لباس چې موږ خپل حیا په پټکو دا د الله سبحانه و تعالی په نعمتونو کې دي او دا د سعبس عبس, عبس ندي دا هر نعمت پر دا الله سبحانه و تعالی شکر غواړم الله سبحانه و تعالی په قران اعظم شان کې فرمایي یا بني ادم قد انزلنا عليكم لباسا يوارسوااتيكم و ريشن و لباس التقوى الله سبحانه و تعالی فرمایي اے دا ادم اولاد ما استاسو د فار را لې ځلې را نازل کړي راسته ولې دي جامې د جامې ما استاسو د فار راسته ولې دي او ریشمه راسته ولې دي مطلب د جامې پر دوه قسمه ده یو قسم دا ده چې انسان خپل ضرورت پوره کړي د خپل ضرورت پوره کړي چې کم شي د پټولو حق لري اغه زيون په پټ کې حیا به خوندسي او یو قسم دا سدي چې هغه جامي دي ضرورت ورته نسته لکن هغه کې ریش دي داغه د زینت اسباب دي انسان ځان په شایسته کې شایسته پشکاری الله سبحانه و تعالی د وقسم جامي مسترسته ولې دي ضرورت په پوره کول او ځان په شایسته کول لکن الله سبحانه و تعالی دریم زي فرمایي چې بهترينه جامه جامه د تقوا ده چې انسان د تقوا جامه په تن کې د تقوا جامه واغوندي د بهترينه جامه ده انسان خپل په دماغ باندې د تقوا جامه واغوندي په ژبه باندې تقوا جامه واغوندي په سترګو د تقوا جامه واغوندي په میاده په لاسو په پښو په شرمګاه په دی باندې د تقوا جامه چې کله دی واغوندي الله سبحانه و تعالی فرمایي چې دا بهترین جامه ده په هغه باندې ضرورت پوره شي او ځان به پشایس کوي لیکن بهترین جامه اغه د تقوا ده بیا د آیات په اخر کې الله سبحانه و تعالی فرمایي ذالک مینایات الله دا د الله سبحانه و تعالی د نیامتونو څخه نیامتونه دي الله نعمتونه دي چې الله سبحانه و تعالی مستجاميره کړيدي دا د الله نعمت ته او بیا الله سبحانه و تعالی فرمایي د دې د پاره ما درکړې تاسو ته تا چې تاسو پند او نصيحت واخي دا الله سبحانه و تعالی شکر ادا کړئ از ما وروڼو دوستانو د الله سبحانه و تعالی د نعمتونو د پاره یو خداد دې چې الله وای وک داسي بسړې داسي وکي الله واي ما جامع در تراست وليدي نو واي غنده د خپل حيا او د خپل شرم د خپل غیرت د پ پټکا نو دا استعمالول په کار دینو او بل الله سبحانه و تعالی چې واي چې ما د شایست شاندار تراست وليدي د شایست جامع می در تراست وليدي نو دا جامع هم استعمال کک دی وسوي د خپل ځان په شایستکه الله سبحانه و تعالی په قران کې فرمایي قل من حرمى زینت الله الی التي اخرج لعباده چا حرام کړی دی هغه د شایست سامان چې الله خپل د بندگانو د لپاره راستول دی عام طور زما ورنو عام طور د هغه د شایست په د جامو کې چې ته ځان په شایستکه استعمالوي په دې کې عام طور اباحه یعنی ټول جایز دی مگر کوم شان چې الله او د الله رسول دا سخت ومنکړي اګه نسوي استعمال ولې نور هر جامه جائز ده چې په کوم جامه باندې ستاسو ځان شایست کیږي اګه ته استعمال ولې سي لکه چې الله سبحانه و تعالی او د الله رسول صلى الله عليه وسلم درته ویل چې دا جامه باندې استعماله داس به نه استعماله د شکل به داس نه جوړه داس به جوړه دا مستقل دین سو چې داسه جوړکا ته بیا هغه سی جوړه دا مستقل دین دی چکه الله سبحانه و تعالی درته وای چې داسې مې جوړو نو نبي جوړه دا مستقل دین دی لیکن اغه سراسر الله سبحانه و تعالی برته تاته یو قسم اجازه ترته درکړی دا قل من حرم زینت الله الیه اخرج لعباده دا کوم شایسته شان چې الله سبحانه و تعالی رايستلی دی خپل د بندگانو د لپاره رلی جلی دی دا چا حرام کړل د سوک نسوي حرام ولې دا ټول جائز مباح او روا دي لیکن الله سبحانه و تعالی په قران کې زموږ څخه مطالبه کوي چې په پرا اسلام کې داخلسې از مورو دوستانو دغه د مسلمان شکل او صورت د مسلمان شکل او لباس دبد الله د حکم تابع وي او د نبي صلی الله علیه و سلم د طریقې تابع وي د شنو دي چې چوک یو مسلمان دومره آزاد کېدلې نسوي چې دوی چې څنګه شکل زما خوښ و زباغسي شکل جوړوم دا نسوي کولای مسلمان د شي نسوي کولای چې د ځانته مسلمان وای او په دایره کې د اسلام ځان داخل بولي او ځان داسي مسلمان بولي چې زه د الله سبحانه و تعالی هر حکم ته تیارم او د محمد صلی الله علیه و سلم هرې طریقې ته تیارم چ الله او دا الله رسول ماتوي وک زب قوم چ الله او دا الله رسول ماتوي چې مکه زبن نکوما د دقیق مسلمان د پاره دا, دا لازم ده چې شکل به چې جوړي هغه بد الله او دا الله در رسول څخه اجازهت واړي او چې کله په شکل کې یو یو ډول جوړي د ځان لپاره یو شکل مختار کړي د بد الله او دا الله در رسول حکم ګوري چې په دې کې خوبه من نه راغله یعنی یو مثال دی داغه مثال دی ان شاء الله تعالی موږ پر دې باندې پروګرامونه دا اول پروګرام دې زموږ پر دې خبره باندې ان شاء الله پر دې پروګرامونه چلو پر هر موضوع جلا جلا داغه یو مثال دی یو زنانه را ولاړسی هغه وای چې زخپل اورځي د سترګو سل وړ دا ويستان چې دی اورځي دا نری قوم سمو می دغه زنانه چې کله د مسلمانې اوداد الله سبحانه و تعالی احکام منلو ته تیاروی او در رسول الله صلی الله علیه و سلم د خبر منلو ته تیاروی دا به یواری د خپل ورزې ننری کوي ترڅو چې د الله او د الله د رسول څخه اجازهت نه اخیسته که الله او د الله رسول ورته اجازهت ورکړه سیده کني دا زینت نه دی دا شایس نه دی شایسته وزینت هغه دی چې الله تعالی رسول ورته اجازه تور کړی وي چې الله تعالی رسول ورته اجازه نه ورکړي دا بدرنګی دا, دا بدشکلی دا په دې دنیا کې مسلمان سنپسکاری مسلمان خورم سنپسکاری او په اخرت کې دا غو د پاره مشکلات جوړیږي ځکه د الله سبحانه و تعالی او د رسول صلی الله علیه و سلم د حکم او د خبري او د امر نافرمانی ورس جوړی زی داغه دوه مثال دي مثال دا دي چې مسلمان د مسلمان په حیثیت مسلمان د خپل شرمګان نسوي اسکارا کولای منی در باندې د با پټوي مسلمان یو څوک وای ز داس لباس جوړوم چې خیر دی خیر دی پروانه کوي کز کزما له ک شرمګاش کاروي یا پرمنځباندی رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې څه مننه کړې ده چې څوک پرمنځباندی وژیل لڅوي وژي مسلمان نسوي لڅولې پرمنځباندی نبی صلی الله علیه وسلم د دې څه مننه کړې ده د دا مې یو مثال درته شی شوله چې مسلمان باید د خپل شکل او لباس د الله سبحانه و تعالی پر حکم او د نبی صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې برابر کی په قران او په حدیث کې مکمل شکل او صورت باندې شکل او لباس باندې د نبی صلی الله علیه و سلم او د الله سبحانه و تعالی احکامات پراتدي د نبی صلی الله علیه و سلم سیرت زمزمخته پروت دي د نبی صلی الله علیه و سلم شکل معلوم دي د نبی صلی الله علیه و سلم صورت معلوم دي د نبی صلی الله علیه و سلم لباس معلوم دي نبی صلی الله علیه و سلم چې زنانه او ته د کم لباس اجازه تر کړی دي او د کوم شکل د جوړولو اجازه ته ورته ورکړي دي هغه احکامات پراته دي او د کوم لباس څخه چې رسول الله صلی الله علیه و سلم زنانه بند کړي دي او یي مردانه داغه خمنه کړي دي هغه احکامات هم په قران او حدیث کې صراحتن پراته دي زما وروڼو دوستانو الله سبحانه و تعالی په قران اعزومشان کې بل ځي فرمایي یا بانی ادم خذوا زینتکم عند كل مسجد اے د ادم اولاد اے انسان ټول انسانیت ته الله سبحانه و تعالی خطاب کوي مسلمانانو ته چاغل منزله تزیم چې انسانانو اے د ادم اولاد خپل د شایست سامان راوخی د هر منځ په وخت کې مراد ورڅ خچې شي دی مراد ورڅ دغه جامې دی چې د انسان عورت او شرمګا په پټیږي دا د هر مانزه په وخت کې د ځان سره راواخی ګوري دا جامو ته الله سبحانه و تعالی زینت ویل د شایست سامان ویل پک په دنیا په ست باندې ګوري دا بعضو ملکونو کې بداسي وی چې هغه د ستر او د پردی خیال نه ساتي ته ګوري دا هغه زنانه څمره به عزت ښکاری دا غوی مردانه څومره به عزت شکاري به عيبت شکاري ذليل شکاري خوار شکاري او ډير سپک شکاري او چې کله یو کافر کافر موي چاغې اسلامي لباس واغوندي یو قسم پکشي شخص شکاري دا چې الله سبحانه و تعالی دته په دې باندې اجر نه ور کوي مزدوري الله نه ور کوي زه که د مسلمان نه دی د پنيت ثواب دا کار نه کوي لیکن چې واه غوندي اسلامي لباس کپریم پکشي کې شکارې مسلمان خپريږدي د مسلمانانو او زنانه چې کله اسلامي لباس اغستوي څمره شپکي شکارې څمره د حیا او د غیرت ډکي پکشي ګشکارې اول عیاذ بالله ثم العیاذ بالله که زنانه اسلامي لباس و وغورځوي نو څمره پک زلیلہ بی عزت بی عفت شکاروي حد نسته دغه هغه چاته محسوسيږي چې چا د اسلام او د اسلامي لباس خوند څکلوي نو الله سبحانه وتعالى ودي اسلامي لباس ته زینت ویلې دی خود او زینتکم عند كل مسجد او خلګو راواخ لې واغوندي استعمال کې دا خپل د شایس شی عند كل مسجد په وخت کې د هر مانزه د هر مانزه په وخت کې د خپل د شایس سامان راواخ خصوصا چې سړی په مونږ باندې نور خیال بکی دې خبرې چې د مسلمان کم اس کم کم اس کم د مسلمان شرمگا او د مسلمان وجې د باید پټې ان شاء الله سبحانه و تعالی مړو په دې باندې مکمل بیا بحث کو په دې باندې به خبره کو چې د مسلمان د مسلمان نر جامع پلمانځکی کم قسم دي او د زنانه او جامع پلمانځکی کم قسم دی دا ورست خبره ده پر دې هر یو باندې به با ان شاء الله تعالی موږ جلا جلا پروگرام چښو نو زموږ ورنودستان او د مخکنی آیات کې الله سبحانه و تعالی په دې باندې اشاره ورته وکړه چې من آیات الله دا د الله سبحانه و تعالی د نعمتو څخه نعمتونه دي دا جامع د الله د نعمتو څخه نعمت ته دا شکل او لباس او صورت اسلامي دا ټوله نعمت دي دا الله سبحانه و تعالی چکه د انسان شکل او لباس اسلامي وي د قران مطابق وي د حديث مطابق وي په دې دنیا کې دا عزتمنه جامه ده په دې دنیا کې به دا انسان معزز وي عزتمنه جامه ده او د ډیرو ګناهونو په واج سره د ډیرو ګناهونو په واج په د ډیرو ګناهونو څخه به الله سبحانه و تعالی دې د اسلامي جامعې په 와جت سره رامنه کې انسان چې شکل اسلامي وي هغه د خپل د اسلامي شکل سره هم شرمېږي په دې باندې چې زبه وسنګ داس یو کمزوري ځای تورسمه او یا ب عزت څنګه یو بیحایي وکما یا ب عزت څنګه سترګي غلطي استعمال کما یا ب عزت څنګه خوله غلطي استعمال کما, کما. زبه څنګه غلط تجارت وکما زنو څنګه مسلمان ته دوکا ور کما زبه څنګه دروغ وایمه زګر د شیکل اسلامي خلک بیا ډېر ورته متوجي کیږي دیم د ځان څخه شرمېږي نو په دې اسلامي شیکل کې زموږ ورونه دوستانو د دنیا او د آخرت ګټې دی پکشي کې په دې دنیا کې دیم فائدې دی په آخرت کې دیم فائدې دی د حیا د عزت د غیرت د ټولو حفاظت الله سبحانه و تعالی پکشي کې کوي الله سبحانه و تعالی په قران اعظم شان کې فرمایي یا ایو هل انسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسوَاك فعدلك في اي صوره ما شاء ركبك يا ايها الانسان و انسان ما غرك بربك الكريم درب کریم رب سره الله اكبر مفهوم د دې آیات دا دی چې اے انسان چا دو ککړلې چا خطا کړلې چا مغرور کړلې چا په مقابله کې واڅ ورې د خپل رب سره الذي خلقك رب خو اغه ذات چې ته پیدا کړې ف سواك فعدلك الله سبحانه وتعالى تر برابر کړلې قد وقامت الله سبحانه وتعالى در کړې دي دا یو نعمت ته الله سبحانه وتعالى دي في اي سوره ما شاء ربك بک په کوم سورته چې الله سبحانه وتعالى غوښتل په هغه شکل کې ته جوړ کړلې زما وروڼو دوستانو الله سبحانه و تعالی د انسان لپاره د عزتمن دغه شکل چوسکه موږ تاسو په کوم شکل باندې یو د عزتمن شکل الله سبحانه و تعالی د انسان لپاره خوش کئ ولا قد کرمنا بني ادم په دې آیات کې اشاره ودی ته چې الله سبحانه و تعالی انسان ته عزت ورکړي دي دغه شکل او صورت چیز موږ دی دغه قد او قامت چیز موږ دی دا انداز دروانېدو د پښو د لاسو د مخو د پزې او د سترګو د سر د مخو د شاع دا, شا. دا کوم انداز الله سبحانه و تعالی مست تش طرا کړی دی دا انداز د عزت انداز دی الله سبحانه و تعالی دا بهستانو شکل چې په انسان باندې لګولې دی دا سر باندې چې الله سبحانه و تعالی وستان لګولې دی په دې کې زینت دی په دې کې شایست دی چ الله سبحانه و تعالی پر دې مخ باندې وستان د ژړي په شکل باندې راښنه کړي دي په دې کې د مسلمان عزت دي او دا زینت دي زینت دی او چ الله سبحانه و تعالی دا کم شکل او صورت دا د غتو صورت د لاسونو صورت د ټولو صورتونو کې د شندان او د خلی او د پز صورت دې ټولو کې الله سبحانه و تعالی زما عزت او د زینت خلاص اتلې دي او بیا دا هم مطابق مشترک کړي دي الله سبحانه وتعالى وی فی ای سوره ما شاء رکبک په کوم صورت کې چې د الله سبحانه وتعالى خوش هو په هغه شکل کې ته جوړ کړل دغه شکل چې انسان ته الله سبحانه وتعالى ورکړي دي دا شکل د الله خوش وو نو دا شکل د پاره دا کوم شکل چې الله ما اوتا تر کړې دي بیا د دې شکل سره احکامات الله رسول دي انسان چې کوم لباس اغون دي د دې سره الله سبحانه وتعالى خپل احکامات را لېجلي دي محمد صلی الله علیه و سلم اوامر پدې کېستا د محمد صلی الله علیه و سلم نواهی په دې کېستا د سیبکې د سیبنه کې د شیبا اغونډې د شیبنه اغونډې د سیب اغونډې د سیبنه اغونډې دا ټول پښې کې مکمل ذکر سوی دی نو ان شاء الله تعالی چې موږ ستاسو خپل شکل او صورت او لباس د الله د حکم مطابق او د نبی صلی الله علیه و سلم د طریقې مطابق جوړ کو نو ان شاء الله تعالی په دې کې زموږ ستاسو خیر او برکت وي زما ورونه دوستانو ان شاء الله ان شاء الله چې پر شکل او لباس باندې به زموږ نن اول پروګرام دی په دې باندې به ان شاء الله تعالی امید الله تاسو ته چې موږ شپږش پروګرام په دې باندې چلو څومره احکامات د الله او د الله رسول چې د انسان د شکل او د لباس متعلق دی دا به ان شاء الله تعالی موږ تاسو ته په آینده پروګرامونو کې بیان وو الله سبحانه و تعالی دې ماته د سہی وینا او تاسو ته د عمل کولو توفيق نصیب کړي أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور رام پشتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تاليمي او ديني ویډیوګز لپارې زموږه قناه سبسکرایب کړئ او زموږه د نوي ویډیوګز نه د اپډیټ لپارې په بیل اایکن کلیک کړئ